نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د څلورم کال دوهم سمستر ګرانو محصلینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د هر څه د مخه تاسو ته د نوي سمستر ته د کامیابی مبارکي وایم. خدای جل جلاله همیشه کامیابه او سرفرازه لره او خداوند متعال دی وکړي چې د صحت او عافیت په جامو ملبس یاست. ګرانو محصلینو، د الله جل جلاله په نعمتونو کې یو لوی نعمت چې موږ ته نصیب کړی دی هغه د اسلام سپېڅلی دین دی. د اسلام سپېڅلی دین یو لوی نعمت دی. او دغه نعمت مونږ ته د ډیرو قربانیو نه وروسته نصیب شوی. د امت محسن نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ډیر تکلیفونه ګالي کله چې هغه ته نبوت ورکړی شو. د دغه سپېڅلي دین دعوت یې کولو، نشر و اشاعت لپاره شپه او ورځ کوښښ کولو، د دین د دښمنانو لخوا ډول ډول اذیتونه تکلیفونه رسول کېدل. نبی علیہ السلام ته جادوگر ویلی، کاهن ویلی، لیونی به ویلی، رسۍ ورته په غاړه کې اچولې، په شام مبارک یې ګن اچولې، په طائف کې د تیږو باران پې شوی، غزاګانو کې برخه اخیستې او غاښ مبارک شهید شوی. دغه د اسلام سپېڅلی دین نورو ته رسولو. صحابه کرامو ته دغه دین ورسولو. بیا د دین دښمنانو صحابو ته رضی الله تعالی عنهم ته تکلیفونه رسول. صحابه کرامو د دین لپاره ډېرې قربانیانې ورکړي. مکه معظمه، حرم شریف، بیت الله شریف دا هغوی ته ګرانو. مدینه منوره، مسجد نبوي دا هم ورته ګرانو. لیکن یو وخت راځي چې مکې مکرمې ته، بیت الله شریف ته الوداع وایي او خدای پاماني علي. مدینه منورې ته، مسجد نبوي او همدارنګه روضې مبارکې ته راځي، سلام اچي او الوداع وایي. راځي نورو هیوادونو ته. څه لپاره؟ د تجارت لپاره نه، د حکومت کول لپاره نه. نبی علیه الصلاة والسلام دوی ته یو امانت پرېښی او هغه نورو ته رسوي. نو صحابه کرامو د دغه دین د خپرولو لپاره او نورو ته د رسولو لپاره ډېرې قربانیانې ورکړي دي چې نن موږ ته دغه نعمت نصیب شوی دی. د اسلام سپېڅلی دین یو جامع، کامل او بشپړ دین دی. الله رب العزت فرمائی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وردیت لکم الاسلام دینا. سورة مائده. الیوم اکملت لکم دینکم، نن ورځ مکمل کو ما تاسو ته ستاسې دین او پوره مې کو تاسو باندې د خپل نعمت چې د اسلام مقدس دین دی.
وردیت لکم الاسلام دینا ما غوره کو انتخاب کو تاسو ته اسلام د دین په توګه. دا یو جامع کامل او بشپړ دین دی. عباداتو، معاملاتو، عقوبات، سیاست، هر شي ته چې دا شامل دی. د اسلامیاتو د مضمون اهمیت ځینې محصلین دا وایي چې مونږ ډاکټران جوړیږو، نو هغه مضامین چې د طب پورې زیات اړه لري د هغو زده کول ضروري دي. نو اسلامیات خو یو اسانه مضمون دی، او بل موږ د مدرسې مدرسین او د جماعتونو امامان نه جوړیږو، نو هغوی توجه نه کوي. نه، تر ټولو اهم مسلکی مضمون چې دی هغه اسلامیات دی. ولی ځکه چې مونږ ځان ته مسلمان ویو، نو اول مونږ مسلمانان یو او وروسته بیا ډاکټران. نو اول دا ضروری ده چې اسلام زده کړو. څوک چې ځان ته مسلمان وی اول باید هغه اسلامیات زده کړي. دویم، د اسلامیاتو د مضمون اهمیت او فضیلت نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم دعا کړې ده، نظر الله امرا سمع مقال. الله تعالی د خوشاله او تر او تازه لري هغه شخص چې زما خبرې واوري، فواها ازده کړي، و اداها او نورو ته ورسي. دینم د اسلامیاتو د مضمون اهمیت په ډاګه معلومیږي. نبی علیہ السلام هغه چا لپاره دعا کړې ده چې الله تعالی د هغه خوشاله لري او تر او تازه لري چې زما خبرې زده کوي، یعنی اسلامیات زده کوي او نورو ته رسي. او قرآن کریم کې د امت ته بهترین امت ویل شوی دی، کنتم خیر امتن، تاسو یو بهترین امت یاست. ولی اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. اوزی به دا اسلام به زده کوئ، دین به زده کوئ، بیا په نتیجه کې نورو ته د نیکو کارونو امر کوئ او له بدو څخه منع کوئ. دین هم د اسلامیاتو د مضمون اهمیت او فضیلت ثابتیږي. بل دا ګرانو معاصرینو چې د نورو مضامینو امتحان به چې دی صرف په همدغه دنیا کې کیږي، او د اسلامیاتو د مضمون امتحان چې دی هغه په قبر کې هم دی. هلته هم د دې پوښتنه به کیږي، من ربک ومن نبیک وما دینک. وما دینک په اسلامیاتو کې د څه زده کړي دي ویوه، او د حشر او د قیامت په ورځ به هم د اسلامیاتو پوښتنه کیږي، د مضمون پوښتنه به کیږي. او بل د دې اهمیت نیرم، کله چې یو کور کې ماشوم پیدا شي، نو اول عالم قاری یو نیک سړی راغوښتل کیږي چې د هغه په ښي غوږ کې اذان او په چپ غوږ کې اقامت وي. نو اول ضرورت شي ته پیدا شو اسلامیاتو مضمون ته. او بیا همدغه ماشوم چې کله لوی شي 98 کالو عمر ته ورسیږي او بیا وفات شي، نو بیا مولوی صاحب راغوښتل کیږي، د هغې جنازه کوي، بیا هغه قبر ته سپاري، بیا هغه لپاره دعا کوي. آخر کې بیا اسلام شروع کې اسلامیات ته ضرورت و چې په غوږ کې اذان، او آخر کې بیا اسلام ته ضرورت. نو د دې څخه د اسلامیاتو د مضمون اهمیت
هم معلومیږي. نو د اسلامیاتو مضمون کې به موږ ډیر زیات کوشش کوو او چې د نبی علیه السلام کوم دعا کړې ده د هغې دعا مصداق وګرځو او دا دین زده کړو او نورو ته ورسو او په بهترین امت کې شامل شو ترڅو الله او د هغه پیغمبر را څخه راضي شي. نو ګرانو محصلینو دغه سمستر کې به مونږه کتاب دی د اسلام سیاسی نظام لیکوال دی پوهان سید احمد فاطمی دا په دغه سمستر کې تدریسو. نو لومړی فصل کې د اسلامی سیاست سیاسی نظام مفهوم او اساسات د دې په خاطر چې د اسلام سیاسی نظام باندې پوه شو لومړی باید د سیاست به لغوي او اصطلاحي معنا وپېژنو. د سیاست شرعي حکم باید مونږ ته معلوم وي او هغه اساسات باید مونږ ته واضح وي چې اسلامي سیاسی نظام پرې ولاړ دی. نو البته دغه موضوعاتو باندې به چې د سیاست لغوي معنا اصطلاحي تعریف او نور راتلونکي درس کې به انشاءالله پرې تفصیلا بحث کوو. الله رب العزت دې مونږ ته د عمل کولو توفیق راکړي.